په افغانستان کې چې کوم د امریکایي وسله طالبانو په لاس ورغلې وه، دغه وسله اوس د ټي ټي پي، بي ال اي او نور دهشتګرد تنظیمونو سره هم موجود ده. دې سره سره دا په بلیک مارکیټ کې هم ملاویږي. سوال دا پیدا کېږي چې دغه وسله د افغان طالبان نه علاوه نور دهشتګرد تنظیمونو څنګه حاصله کړه. مختلف دفاعي ماهرین درې ذرایع داسې ښیي چې د هغې متعلق ویل کېږي دغه وسله نور تنظیمونو په لاس باندې ورغلې ده. د ټول اول خبر دا ده چې کله په افغانستان کې طالبانو حکومت په کنټرول کې واغسته، نو دغه وسله امریکای نه هم پاتې شوه او د افغانستان فورسز هم جانبوج کر طالبانو ته ورکړه. نو په دغه تادې کې افغان طالبانو دغه جدید وسله حاصله کړه. دویم چې کوم ټي ټي پي په لاس ورغل ده، نو هغه ټي ټي پي داسې تنظیم دی چې هغه د افغان طالبانو د نظریې او د سوچ ملګری تنظیم دی. دواړه د نیټو خلاف جنګېدلي دي. د افغان طالبانو هم دغه ټي ټي پي ته دا وسله ورکړې ده. بي ال اي یا نور ارګنایزیشن پر څنګه ورغلې ده، چونکې طالبانو د پیسو لپاره دا وسله په بلیک مارکیټ کې خرڅه کړې هم ده. د بي ال اي او نور دهشتګرد تنظیمونو دا وسله د مارکیټ نه په پیسو باندې هم اخیستې ده. دا صرف اوس دغه دهشتګرد تنظیمونو سره نه، بلکې په دره ادمخیل کې په مارکیټ کې هم موجود ده او د هغې سیکنډ کاپي هم تیاریږي. د امریکې چې کوم وسله وه د هغې مالیت تقریبا $7 ارب ښودلی کېږي. په دې کې 4,000 ګاډي دي او 3 لکه نوره وسله ده چې پکې M4 M16 او نور جدید وسله هم موجود ده. امریکې ځکه دغه وسله پرېښودې ده، ویل کېږي چې دا دومره زیاته وه چې د دې په اوړو باندې به دومره خرچه راتله چې دومره مالیت د دې وسلې نه و.